ورځ ښه ده خو شپه څومره بدرنګه ده ورځ ښه ده خو شپه څومره بدرنګه ده جنګه ستا نامه څومره بدرنګه ده ورځ ښه ده خو شپه څومره بدرنګه ده جنګه ستا نامه څومره بدرنګه ده او یو خوا زمانه څومره ګلرنګه ده یو خوا زمانه څومره ګلرنګه ده بل خوا زمانه څومره بدرنګه ده یو خوا زمانه څومره ګلرنګه ده بل خوا زمانه څومره بدرنګه ده او هیڅوک د خپل مخ غندنه نه کوي هیڅوک د خپل مخ غندنه نه کوي وایي آینه څومره بدرنګه ده هیڅوک د خپل مخ غندنه نه کوي وایي آینه څومره بدرنګه ده او زار دې شم خوړل او څکل خو پرېږده چې زار دې شم خوړل او څکل خو پرېږده چې هسې هم نشه څومره بدرنګه ده زار دې شم خوړل او څکل خو پرېږده چې هسې هم نشه څومره بدرنګه ده او اوس مرستیاله زه څومره بدرنګ یمه اوس مرستیاله زه څومره بدرنګ یمه اوس ګوره هغه څومره بدرنګه ده سلام درته کوم ډیرو ګرانو ملګرو په خپل پروګرام پښتو ادبي ملاقاتونه کښې هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحال به د نوي کل د نوي دور جدید دور ډېر کښلي کښلي غزلګو شاعران میدان ته راباسلي دي د پښتونخوا په هر میدان باندې د میډیا په لارې باندې به تاسو کتلي لیدلي وي چې ډېر کښلي کښلي شاعران دي چې ډېر په زړه پورې غزلونه لیکي نو په هغې کښې یو نام د حضرت بیټني هم ده چې دی هم له چا نه کم نه ده او نن راغلی د موږ سره دلته ناست ده تر اوسه پورې د ده وختونه په مسافرۍ کښې اوړېدل په امارات کښې خو اوس خپلې علاقې ته راغلی د ضلع ټانک ته او دلته له موږ سره نن میلمه ده اول خو د ده ډېره زیاته مننه کوو چې موږ ته یې وخت راکړی او بیا له ده نه خپل پروګرام به اخلو او به ټولو مسافرو ملګرو ته ډالۍ وي په خپل پروګرام کښې هرکلی درته وایو حضرت صاحب ډېره مننه امید صاحب تاسې او تاسې ټولو کتونکو ټولو ملګرو ته سلامونه مینه ډېره زیاته مننه موږ کله یو تاسو نه یو پوښتنه وکړو چې مسافري خو تاسو ډېر وخت کړی ده څرنګه وخت مو تېر کړی په مسافرۍ په شکر د الله فضل ده مسافري ده خامخا چې کور لري څه خو به کوي او بالکل لکه سړی داسې وي چې مسافر وي په بل وطن باندې په میلونو په کلونو مسافر وي او د خپل وطن حالاتو ته چې سوچ کوي او نظر ورباندې اچوي نو دا نظر ورته رامخکې کېږي او دا سوچ او بیا په دې باندې خپل تاثرات پیش کوي په شعر سره رانغاړي تاسو به له چش نه ډېر متاثر کېدئ یار امید صاحب خو بس موږ وطن خو موږ پښتونخوا خو ډېره غمو والې ده ډېر دردو والې ده خو شکر زمن راغلی ده بالکل او داسې هم موږ احساس موږ دا احساس لرو داسې مو په شعر کښې راغونډ کړی ده زه وایم چې دغه شعرونه به درته ووایم چې بالکل د زړه په دښته مې له ډېر وخت نه باران نه کېده د زړه په دښته مې له ډېر وخت نه باران نه کېده ځکه په دغه ځمکه فصل د ارمان نه کېده ډېر ښه بیا ووایه د زړه په دښته مې له ډېر وخت نه باران نه کېده ځکه په دغه ځمکه فصل د ارمان نه کېده اوس پرې ورونه راورېږي هېڅ کولی نه شم اوس پرې ورونه راورېږي هېڅ کولی نه شم د تاوده باد زړه مې په ګل پښتونستان نه کېده او ما ویل ته به نه حساب اخلم ژوند به کوم ما ویل ته به نه حساب اخلم ژوند به کوم بې له تا ژوند کوم په ځان مې دا ګمان نه کېده ما ویل ته به نه حساب اخلم ژوند به کوم بې له تا ژوند کوم په ځان مې دا ګمان نه کېده دا پورې کلي ته څوک راغلل جوړې بیا آباد شو دا پورې کلي ته څوک راغلل جوړې بیا آباد شو دا پورې کلي کې له ډېر وخت نه اذان نه کېده دا خو بل غزل به درته ووایم چې ځکه زخمونه مې د زړه خراب دي ځکه زخمونه مې د زړه خراب دي چې ستا کاږه واږه باڼه خراب دي څه رواجونه پښتانه به منې څه رواجونه پښتانه به منې څه رواجونه پښتانه خراب دي ته چې له کلي تلې پروا دې نه وه ته چې له کلي تلې پروا دې نه وه تا پسې کلي خلک ښه خراب دي او بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و کیسه یې دا کړه چې رانجه خراب دي بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و کیسه یې دا کړه چې رانجه خراب دي او مال یې ونې غوندې په کاڼو ولي
ما لیوني غوندې په کاڼو ولي ستاسو د چم لوی او واړه خراب دي ډېر آخري شعر د شفیق بهي چې حضرت ما چې دې باران کې غواړي حضرت ما چې دې باران کې غواړي حضرت ستا جوړې مازغه خراب دي ډېر ښه بیا ووایه حضرت ما چې دې باران کې غواړي حضرت ستا جوړې مازغه خراب دي د موږ د ملګرو په فرمایش باندې هغه یو غزل لیکوله که ووایه نور بیا ته خپل کلمونه پیش کوه خیال د ملګرو واه خو داسې ده چې هر ظلم په ما کوه خو لیکه یې خو لیکه یې ډېر هر ظلم په ما کوه خو لیکه یې ما پورې خندا کوه خو لیکه یې واجي ډکستا زړه نه مې بازار درته جوړ کړی دی زړه نه مې بازار درته جوړ کړی دی هر قسم سودا کوه خو لیکه یې وخته د بارودو د مرمو باران وخته د بارودو د مرمو باران تل په پښتونخوا کوه خو لیکه یې ته د پښتنو وړو زړو سره ته د پښتنو وړو زړو سره هره ناروا کوه خو لیکه یې وینم دې خو غږ در باندې نه کوم وینم دې خو غږ در باندې نه کوم زړه کور نه مې غلا کوه خو لیکه یې تر چې په حضرت بیټني ونه کړي ناز کوه ادا کوه نوټ کوه خو لیکه یې ډېر ښه خپل چې کوم د تا د خوښې کلام یې اوس موږ ته د ملګرو ته هغه پیش کړي خو دا خو غزل به درته ووایم اختر هغه ده بلکل اختر پروګرام ده چې نه پوره د چا ارمان کړي اختر داسې نه وي چې نه پوره د چا ارمان کړي اختر داسې نه وي او نه جوړه جوړه یاران کړي اختر داسې نه وي ډېر نه سپرلي راولي ملګرو نه جانان راولي نه سپرلي راولي ملګرو نه جانان راولي هسې مې ویښ دا زړه نادان کړي اختر داسې نه وي او اختر خو زړونو له ټکور وي دیدنونه وشي اختر خو زړونو له ټکور وي دیدنونه وشي زړه د مین چې په لړزان کړي اختر داسې نه وي او د زردارانو شان شوکت خوار غریب وږی تږی د زردارانو شان شوکت خوار غریب وږی تږی په ویر ژړا چې یتیمان کړي اختر داسې نه وي او نه یار په خوله کړي نه د یار د خولې خبرې راوړي نه یار په خوله کړي نه د یار د خولې خبرې راوړي وخت بیټني حضرت ته ګران کړي اختر داسې نه وي ډېر ښه ډېر زبردست یو کلام نیم بل که پیش کړي بل دغه غزل درته ووایم د ملګري فرمایش نه ده چې یوازې ناست ومه کتاب مې کتو حق حیران شوم یوازې ناست ومه کتاب مې کتو حق حیران شوم بابو د مور او پلار اداب مې کتو حق حیران شوم په خپلې خړې پښتونخوا مې ډېره خوا بده سوه په خپلې خړې پښتونخوا مې ډېره خوا بده سوه سور وځېدلم پنجاب مې کتو حق حیران شوم ته واده وکړې واده ماته کړې پروا دې نه وي دا د مور ملګري ته ډالۍ چې ته واده وکړې واده ماته کړې پروا دې نه وي هسې د دې ګناه عذاب مې کتو حق حیران شوم ته واده وکړې واده ماته کړې پروا دې نه وي هسې د دې ګناه عذاب مې کتو حق حیران شوم او تا به ظلمونه ستمونه کول ما به لیکل تا به ظلمونه ستمونه کول ما به لیکل د هغه ستړي ژوند حساب مې کتو حق حیران شوم آخري شعر ده چې حضرت تا چې مال او ځان ترې قربان کړي دي ټول حضرت ستا چې مال او ځان ترې قربان کړي دي ټول قسم دې ستا انتخاب مې کتو حق حیران شوم ډېر ښه دا خو موږ یو ملګری د مشتاق ذکر به خامخا وکړو چې خامخا به دا وایي چېرته پروګرام وي چې زړه کې زما لار وکړي چې وخاندي زړه کې زما لار وکړي چې وخاندي وینې رخسار وکړي چې وخاندي دواړه سترګې پټې کړي مسکا سره دواړه سترګې پټې کړي مسکا سره دغه وخت ګزار وکړي چې وخاندي او لاس چې په رقیب باندې کړي تا او جانان لاس چې په رقیب باندې کړي تا او جانان دلته زمونږ کار وکړي چې وخاندي لاس چې په رقیب باندې کړي تا او جانان دلته زمونږ کار وکړي چې وخاندي او ګل او بلبل دواړه وي حیران ورته ګل او بلبل دواړه وي حیران ورته لوبې په چنار وکړي چې وخاندي دغه فن یې ډېر متاثر کړی یم دغه فن یې ډېر متاثر کړی یم
شونډو کې اظهار وکړي واه. چې وخاندي او وخاندي، ډېر زه ښه. حضرت خپل ځان ترېنه قربان کړم مهم. زه حضرت خپل ځان ترېنه قربان کړم داسې جادو یار وکړي چې وخاندي وخاندي. وسلام. ډیره زیاته مننه حضرت بیټني صاحب د تاسو د وخت راکولو موږ ته او دلته چې ډبرې ته موږ ته راغلی یو ډېر په خوند رنګ سره پروګرام مو راکړی د موږ ملګري به هلته په نورو وطنو باندې پرې خوشحال سي ملګرو حضرت بیټني صاحب یقینا چې ډېر ښکلي غزلونه تاسو ته پیش کړل موږ هم خوند ځینې واخیستی امید کوو چې تاسو به هم خوند ځینې اخیستی وي او دا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سرته رسیږي که ژوند وفا وکړه په نورو پروګرامونو کښې به بیا سره یې وجده کېږو سره د ټولو ملګرو ما اکرام الله امید ته راکړه اجازت د لوی الله په امان